الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا صدق الله العظيم أما بعد الحمد لله منشئ الخلق من عدمه ثم الصلاة على المقتدى في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمي جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه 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 وسلم وصلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه أجمعين ومن آله
د الله تبارک وتعالی یو قانون دی. او غدا چې یو قوم تا پیغمبران مخکینی امتونو تا او داغی نائبان او دی امت تا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم او چې بیا نبوت ختم شو نو علماء چې د رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم وارثان دی دا علماء و ترالیگی تردی حد پوری چې اتمام حجت پہ قائم کی بیا داغی نه پس اگر قوم بانی عذاب رازی چی حدود کراس کی خبر نمانی بغاوت دا خود رسول خلاف شروع کی پیغمبرانی قتل کری اس علماء قتلی کی زی پزی او علماء پسی دین پسی خبری بعد رات مجلسون پی گرم نو بیا په خامخ عذابون رازی دا د خدای قانون دی. آدم علیه صلات و سلام زمانی نوالی تر دا اوس پورې او خدای پاک و تصبر کوي اخو زمون په شانتی داسی لن پاری خو ندی او صابر ذات وَيَمُدُّهُمْ فِي تُغْيَانِهِمْ پڑی ور پسی سسکی جسا کوئی روک مخلوق پی نیکان خلق پی تنگ شی چی دا ولی دا خبر دیتا اگدشو دون بغاوت کی دون دا کی دا کی دا خدای پاک پل اچھا سنگ شان دی اغا شان تی دلوی شان سر دلوی صبر او بیا چکل راتو شی دلوی شان سر دلوی عذاب دا مرازی ان بطش ربك لشديد والله عزيز ذو انتقام چې خدای وتع عزيز ذو انتقام وای چې دا بسنګي او چې خدای وتع شديد وای چې دا بسنګي الله دې زموږ د ټول حفاظت وکړي موږ ډیر جزان فقیدان غریبان کمزوري کمزوري به مرانه کیږي هر څه به کیږي الله دې موږ ټول او ټول امت او نارینه او زنانه ته معافي وکړي دا خدای نیول ډیر سخت دی الله دې موږ دې کې نه راولي خدا دا خدای قانون دی دا دغی قانون مطابق مثال پا طور بانی او خبرکم چی خبر سمجھ کی راش بنی اسرائیلو دغا سیر دا مسلمانانو خوا لیکن بغاوت شوروک دا خدای دا رسولانو خلاف نافرمانه فحاشه د شوروک د دې دی قوم ډیر زمانه تیر شوې خو زه د یوې سی لګه خبره کوم تاسو قرآن شریف ذکر کړی دی هغه وخت سره چې کوم پیغمبر علی السلام هغه وته منتونه سوالونه جلاګانی چې سم شي او د خدای عذاب بر باندې راشي ټول به پکې خراب شو پیغمبران زیات ته خدای نه یریږي او په نن دور کې علما زیات ته خدای نه یریږي انما یخش الله من عباده العلماء چې نه یریږي وایي ده باندې دغه صفت نه دی راغلی هسې خو ډېر خلک ځان ته به علما وایي دا فرق باطله ته زما مراد دي هغه علما نه دي علما هغه دي چې صحابه کرامو پسې روان دي هغې ده چې چان کې هر طرف نه نو زمونږ اکابر علما دیوبند او د برصغیر علما دي او د امام شاه ولی الله رحمت الله علیه نوار دی نانوتی صاحب پورې او د نانوتی صاحب نه راواخلی تر د مدني صاحب پورې د هغه نه راواخلی تر د مولانا عبدالحق صاحب علامه یوسف بن وري صاحب تر نن به ور پورې د هغې شاګردان او دغه هغې سره نسبتونه واله خلق
دا د خدای نه یریدون کې خلق کې او د دې په وجه خدای عذابونه بند کړی دی او د دې په وجه ډیر برکات دی دشمن تم پکې خیری لکه مونږ دا سړي لیدلې چې زمونږ نه کان خلق علما چې دشمنان یې څوک یې ورپسې بدر دوی او خدای غیم د عذابونه بچ کړی او چې زمونږ علما د دنیا نه لاړ شي هغه عذاب راشي او دا خدای د په وجه خدای بچ کړی او می دشمن هم دی خو بیا هم لاغه په وجه وته دا خیر رسیدل دا سړي خبرې دي د دې تفصیل کې بیا نظم بیا هو وخت دونه نه مؤمنان خدای پاک بنی اسرائیل ته په قران شریف کې دا غي بیان کړی دی او انی فضلتکم علی العالمین طول خلقو کې می تاسو چت کړی تاسو له مونږه راته مل ځان او تورن جبین دا داس یو شی و دا تورن جبین چې دا خواګه الوا وخودن علما چې تحقیق کوي چې دا نن څومره فالودی دی او ایسکریم دی او الواګان دی هغه ته خوند نه رسي ادون اعلی شي او د دنیا د کورونو مخ ته به بلا شي پراتو دی به خلاصول نه شو او راته مل ځان دا مې په تاسو باندې نازل کړ تاسو سره فرعون ظلم کو زیاتی کو ستاسو دا غپ مخ کی سترګې نشوي پورته کولی او بیا می تاسو د دریاب نه وایسته او ستاسو په مخ کې می فرعون چې غلوی طاقت والو اسمان ته پوره نظر لګې د خکته نظر نه لګې د ځان ته خدای ویلو او لوی خدای ځان ته ویلو تاسو وته قتل د سمندر په غاړه ولاړوي وته او غرق شو چغې والی او غرق شو ایمان می مرولې دی اغه ایمان هم قبول نشو انتم تنظرون تاسو ته کتل د لوی نعمت مې په تاسو کړی سمشه کنه سمېږي نو د خدای تاسو ته ساجت دی تاسو به مرونی سي خدای پاک چې وته وی چې او انی فضلتکم علی العالمین دا اوسنی بنی اسرائیل یهود چې دات مراد نه دی وره اغه وخت کې هغه چې مسلمانان وغه دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه انکار کړی دا گمراه دي دا تباہ دي دا کافران دي ګوري دي لا غ فضیلت نه دي دا لا غي د پاره ولا خبره اسنه دا ځین کرا ولې دا هو کافر دي دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت نه چې انکار کړی ته دین بدترین خلق نور نشته خدای پاک فرمایلی دي تاسو په ټوله دنیا کې اوچت خلک یې زما د محبوب نه مو انکار وکړو د ټول نه ذلیل خلک تاسو یې خطرناک زه ته تاسو زه که ارسم بر موچت شي د دې قوم د دې در غلام چې سوکنی کنه اب تبو بربادي سچ دي د حضرت پاک صلی الله علیه وسلم قدمونو کړي او د په غلامه کړي او د ختم نبوت په خدمت کړي او منانا هغه وخت کې پیغمبر علی السلام خبر را مختصر کوم وختونه نه دانیال علی السلام مینتونه سوالونه وت شروع کو چې دې څه سکول غ تفصیل نه بیانوم دونه وخت نشته جلاګانې شروع کې عذاب براشي د څه کوي دې نه منله عذاب پراخ د عراق له علاقه یو بادشاه او بخت نصر نو هغه په ټیکو کو چې ټیک په وکړو د دې سمر زنانه چې وی د ټولو بیزتی وکړه هغه ظلم یې ورسره وکړو هم کافرو چې په مخ د ځمکې تر نن تاریخ به داسې ظلم چا نه کړی داسې زنانه چې ټولې زنانه سمره چې وی چې د هغې په خېټه بچیو په میدان کې به یې داسې راوویستلو په نیزو کې به ورکړو ماشوم به لتې والي دغه سي په میدان بیا زنانه پری خو دي ورس پس دو پرس بارانونو نورونه رناګانی او تیری په ارسه تیری شو هغه کې باغی وفات شو چا چې مزاحمت کو ټول قتل کړ او سو کې ونی ولا سن خپې ولو تل او یا زر کسانی او تمل او عراق ته بوتلو په جیل کې واچو هغه پیغمبر علی السلام پکې گرفتار شو جیل کې ګورې ډېر پاک پاک خلک می رسول الله صلی الله علیه وسلم په شعب ابي طالب کې درې کاله په جیل کې تیر کړی دا یوازې یوسف علی السلام نه دی
ډیر وی وی اولیاء کرام په جیلونو کې وختونه تیر کړ او داسې جیلم نو چې ډوډۍ پکې ملاوي ده ګور چې ابي ابي طالب خبره بده یو ورځ یو ګنټي بم برداشت نه کړی شي وساري داسې تکلیفونه رسول الله بي بي ورسره وا خديجه بي هغه بیان سړی کولې نشي چې کوم تکلیف په شي ابي ابي طالب کې سر سورې نشته عربو ګرمي او باران او اوړي جمی دغه دانیال علیه السلام هغه کې گرفتار شو او دې ته پرې جیل کې به دی ته وی چې ما تاسو ته نوې چې نافرمانی مکوي دا سالم شو اوس شبکه زمون بل در نشته به د خدای در درنا او الله ته جړاګانې او توبې وباسه هغه پیغمبر علیه السلام په وینا باندې دی ټول نور سم شو گزارې مخول په جړا شو او توبې وېسته توبه خدای پاک قبول کړه وخت پکې ولګي لیکن توبه قبول شوه سبب ولې خدای په داسې اسباب هم خدای پاک جوړای سبب ولې خدای پاک جوړ بخت نصر بادشاه خو بولید هغه وخت سره خو اسلام خوونه دغه مدرسې چې کوم جوړې وي سکولونه هغه کې به ټولو کې کهانت خو جادوګری به پکې خوله او نجومیان نجوم به پکې خو هغه راجمه کې چې کوم لوی لوی پکې نجومیانو هغه راجمه کړ وې زما د خوب تعبیر وې هغه ته ستاسو د خوب تعبیر ستاسو خوب سره وې ما نه خوب یې دی هډی لوی بتی او خطرناک خوب دی ما ته به تاسو خوب موې او جواب به موې و چې تا خوب نی بیان کړی نو موږ د تسنګ جو وې دا دونه چې خرچی موږ په تاسو باندې کو او تاسو چې یونستونه او د کالجونو او د سکولونو نه څوک فارغان کوي او وایي چې دی ته علم غیب دی نو چې تاسو سره علم غیب دی کنه د نجومیان ګوري اوس هم دا خبرې کوي او د عاملان چې ځان باندې پیران نمونه خري دیم د علم غیب خبرې کوي علم غیب بغیر د الله نه بل چاته نشته ګور یاد ساتي موږ د خلک او خاص کر د زنانه په غیب باندې داس یقین ساتي سچې کوي الله پاک کوي لا اله الا انت سبحانك الله دې غیر مشا الله تراتی شا الله نو والا پیغمبرانو الله نه غوختی دی هغه نه لوی څوک دی مونږ ته دا طریقه خوله په ګناهونو نه توبو بس الله نه غواړي چې کار کی کنه کی الله طرف ته متوجه شو دا نور بوتان زړه نه وباس د دنیا بوت د اقتدار او د لیډرې بوت د پیسو بوت دا ذهن نه وباس څه چې کوي الله پاکي دا چې نکیږي زموږ په خله زموږ عملونه خنه دي او زموږ یقینونه برابر نه دي که یقین مو برابر شو زړه مو بوتان وستل بیا به خبره کیږي بیا به خدای پاک منی دا ټول کمزورې زمونږ دي یقین زمونږ کمزوري عمل زمونږ کمزوري ځکه مسلې نه حل کیږي نو بیا دغه سيزونو پسې خود کیږي چې په خدای پاک باندې څومره دي چې یقین کمزوري دي دونه په غلطو سيزونو یقین راځي بیا الله دې موږ د نورو سيزونو نو ساتي یقین په هغه ذات باندې دي بس څه چې کوي هغه ذات کوي پورتو یو مصر چې دا ته وایي جانان هر ناز باندې یو سم ولی شریک دی پیاره نه قبلهما تا سره شریک نه منم بس نور مدي ارسو منم خو څه چې کوي هغه ذات کوي مؤمنان بادشاه خوب ولیده او دې سره جواب نشته خبره خوره شو وخت پکې تیر شو بادشاه غصه دی چې تاسو باندې دونه خرچی د حکومت کیږي تاسو وایې مونږ ته علم غیب دی او زما خوب ما ته نشه بیانولې تعبیر نشه بیانولې پدې کې دانیال علیه السلام د جیل د نوکران څومره چې وو دې ډېر زیات خوښ و د اخلاق څخه بل شانتو د مختلفو چې خلکو کتل نیکانو خلکو مختلفو چې خلک ګوري په خلکو خلک په خلکو خلک دې کافرانو خو خپې لګید دې ته وې چې را دې بادشاہ ته د خبر ورور سره چې ستا خوب ماته معلوم دی او تعبیر ماته معلوم دانیال علیه السلام وته بس هغه خپل افسرانو ته وی او بیا وزیرانو ته خبره لاله او بادشاہ ته خبره لاله بادشاہ وی اله شابه وته وی چې لا تا کوم بیا زر کسان گرفتار کړي په دې کې یو کس ته ډیر الله والا دی ډیر نیک سړی دی مخنه شغلې خي هغه وی چې ما تستا خوب معلوم دی او هغه تعبیر معلوم دی بي دی راوله او د جیل جامع ګورې لري کته پاک شاهی لباس و تخشت واچوي چې د دربار لایقي او دلته راول بس دانیال علیه السلام هغه دربار ته راغی
چې دربار ته راغی او بادشاہ وی مالی راولی تخت دغه زیدا قانون چې بادشاہ ته بسوک ملاوی دنو سجده به وتا کول او الله خو پیغمبر دی د کوم زیدا کار کی چې څنګه راغی اسلام د اسلام سلام وی السلام علیکم دی وی او بادشاہ سره چې ملاوی په غبدو لګی چې دغه سجده ما ته ونکړه بادشاہ باندې خو بدو لګیدلو خو د علم سره د پیغمبرۍ سره د شان سره دا ښایي چې دی به هوښیاري ګوري پیغمبران هوښیاري وایي تا خو ماته سجده ونه کړه وایي بادشاه دی کې ستام خیر و زما هم خیر وایي زما پکې څنګه خیر زما خیر خو هغه خیر په دې کې که نه چې ماته څوک سجده وکړي ما له خو د پوزیشن ګډوډ کړه او ذهن کې دا سرسری خبرې دي دا د ته ته رسېدلې خبرې نه دي دانیال علیه السلام چې کومه خبره کوي دا ته ته رسېدلې خبره ته ته رسېدلې خبره د بنیاد ته رسېدلې خبره دی وتوی زمان پکې خیر وستان پکې خیر وی زمان پکې څنګه خیر وی ستا پکې دا خیر و چې زما یو مالک دی زه هغه ته سجده کوم او هغه ماته دا ویلي دي چې بل تا چاته به سجده نه کوي دا علم د دې خوب ستا ماته هغه راکړی دی تعبیر ماته هغه خولی دی که ما تا ته سجده کړې وي د هغه خبره به نه وي منلې ما نه به دا علم اغوښتی و نو تا ته به د خوب او د خوب تعبیر چا خو ستا پکې دغه خیر دی ما نه به هم دا علم تلی و زما پکې دغه خیر بادشاه وي دا خو ډېر هوښیار سړی دی د ده نه خو فایده اخیستل پکار دی بادشاہ ډیر تابعدار شو وایي زه ښه زما خوب ماته وایه دې کې نورې خبرې شته خو د وخت د کمی په وجه بس ما خبره دې کټ کړه وایي ستا خوب دا دی چې تا خوب ولیده بادشاہ ته وایي چې یو بوت دی د هغه د اثر د سرو زرو دی ډیر اوچت دی به د اثر یې ډیر اوچت او لاسونه چې دي یو مشرق ته رسېدلی دي بل مغرب ته رسېدلی خواري دي لاسونه دا سینې چې ده نو دا د سپینو زرو ده مرۍ او سینه دا خېټه چې ده نو دا د تانبې د تکه سره ده دا پتونانې چې کوم دي دا د پیتلو دي او لاندې خپې چې دي دا د اوسپنې دي او بالکل دا پنجې چې کوم دي دا په خټو کې ډوبې دي په څخا خټو کې ولاړ دی دا تا خوب لیدلی دی ډېر طاقت والا ښکارېده چې دی خو څوک خوځولی نه شي خو چې خپو ته به وکړه چې دا خو ډېر کمزوری سره د دې لویې طاقت نه پیدا اسمان نه یو مضبوط ګټ راپرېوت او چې په دې سر باندې راپرېوته که نه دا سری ولې د خپو سره یو ځای کو په دې خټو کې ورومنډ او دا ګټ چې دی داسې خور شو او یو لوی طاقت ښکاره کړه بوت ختم شو او په تای بت راغی دا ستا خوب دی دربار خلک مریان شو بادشاه ته وي بادشاه سلامت ستا خوب همدغه دی و یو همدقه دی او کاهنان او جادوګر او نجومیان ټول ریان شو جاء الحق وزهق الباطل ټول ریان شو وایي تعبیر ته وزغوکې دغه وخت کې بخت نصر بادشاه سوپر پاور او د عراق علاقه وه د عراق د علاقې خلک چې وو هغه وخت سره کیدی شو اوس هم داسې د دوی دا رنګونه خشته او یو زر غوندې زیړوالي تمایل و لکه سرو زرو ته وایي ستا حکومت دی او ته سوپر پاور ټولو باندې بره دا حکومت دی ستانه پس بیا د سپینو خلکو حکومت دی سپین خلک څه څوک دی پیژنې کنه سپین خلک چې دي دا ترکیان دا سپین تا پس بیا د سپینو خلکو و د سپینو زرو دی بیا دریم لاندې بیا پس دا د تانبې د خېټې د تانبې بیا د سرو خلکو خبره مختصر کو بیا د سرو خلکو حکومت دی
بیا لاندې پیتلی نو دا خلک هم هغه درشن خو د عراقیانو په شانتې به ورکوي خو لکه د پیتل د سرو زرو درشن ورکوي خو نور پوزیشن یې کمزوري دینه کمزورې قوم به بیا له دې حکومت دی او بیا لاندې چې دا خپې دي دا د اوسپنې دي نو بیا ورپسې د حبشو حکومت دی او دا خپې چې لاندې بالکل په خټه کې دي نو بیا د زنانو حکومت روان دی چې ډېر کمزورې یاره مونږ چې ترجمه کوله پخوا طالبې وخت کې چې دې ځای لرلو شو د استاد وایي چې یاره ملکې سبا یو زنانه وه او په ټول ملک باندې حکومت کو ما وایي دا څنګه قوم دی یاره چې دا یو نوجوانې زنانه ته ټول ناست دی هغه راته پاکستاني قوم بیا وروسته وخوله او اوس یې هم خیداری چې زنانه پسې ټول روان دي په شریعت کې د دې څه حیثیت نشته دغه زما موضوع نه ده بیا به چېرته خبره وکړي مؤمنانو او بیا داسې خلک چې هغه د خپلو بچو نه یعنې د سړو نه خپل ښځې جینکۍ هغه بار را وباسي او داسې بېغیرته پسې څوک روانې دا به د کمې نري توبه وباسي یو خدای یو رسول وپېژني بس خدای او رسول پکې نه چې دغه الیکشن میدان ته مور نه شي موږ چېرته د خپل ممبر نه تپوس کړی چې تا مونږ پاس کوو زما د ختمې نبوت ته خبرې بس کی زما د قرآن د دې نظام وایي زه کافر یم چې ته کله د قادیانی رور کېږي کله شیګانو سره اتحاد کې بیا راځي زما نه وټ غواړي زه به رسول الله صلی الله علیه وسلم ته څه جواب ورکړم یو خدای یو رسول علما نیکان خلق پاک خلق د خدای نظام دا وپېژنې نور ځانونه مه غر کوئ په دې خلکو مؤمنان وای بیا ورپسې دغه حکومت دی دغه ستا خوب دی او دې تعبیر دی بادشاه ډېر زیات خوشحاله شو د ته وایي څه غواړې وایي زما دا قوم رها کړه د دانیال علیه السلام د نیکۍ په وجه باندې الله ته د توجه په وجه باندې د الله د رضا په وجه باندې خدای پاک دغه قوم ټول رها کړه پیغمبران په دې سیزونو په دې دویم نمبر سیاست باندې نه پوهېده چې یاره موږ وایي د منافقت سیاست دی موږ پیدا وکړو دا به وکړو هغه په الله والا خلک د الله په رضا پوهېدل او دا کار چې څه وکړو دا چا وکړو الله څه چې کوي الله پاک سبب چې ولی جوړی داسې انداز کې به جوړ کړي فرعون او یا زره ماشومان قتل کړي او موسی علیه السلام ماشوم دی که دې ولې داسې چا وړې وي چې دا ماشوم دی ژوندې پرېښو خدای پاکې مور ته وایي چې دریاب کې وغورځوه ماشوم د خپله لاسه دریاب ته وله او بیا د فرعون کور ته ځي هغې بیا په زوی باندې نیسي دا د چا کار دی بله یو خبره مفسرینو لیکلې ده پولیس یو ځل راغی ډایري شوې وه چې دې کور کې ماشوم پیدا شوی موسی علیه السلام وړوکې و پولیس ورپسې راغلی د مور بیبي ته چې پته ولګېده چې پولیس خو را روان دی کور ته را ننوځي دغه وخت کې دې تنور بل کړو ډوډۍ لپاره دماغ یې کار پرېښود ماشوم کوم ځای پټ کړم دا خو راله وجنې اوس تنور ته یې ور ویشت بل تنور دې اور ته راخېږي بار او پولیس راغی ټول کور وکتل تنور کوم ځای ګورې کې خو اور دی او چې څنګه پولیس بار ووته او مور بیبي لاس کې ماشوم پکې ناستې موسی علیه السلام په اور کې ساتي هغه ذات دریاب کې په اوبو کې ساتي هغه ذات کارونه ټول دا غزات دي الله دې دا غزات با برکات په ذات باندې زموږ یقین مضبوط او مضبوط نشي الحمدلله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين مونږ وبخي او ټول امت وبخي دې امت کې چې څونه ګناهونه دي خدای پاک له توبې توفیق ولا ورکي الله مونږ د عذابونو شکار مکه خدای پاکه مونږ ډیر فقیران غریبان مونږ کمزوري مونږ نه ګناهونه کیږي مونږ نه بدې کیږي خو ته مو بخه الله الله ته مو بخه تر نه راضي شه نارینه زنانه ټول بخه ټول امت وبخه او د ټول نه راضي شه یا ارحم الراحمین سمره خلق په دې باران کې د لری لری زینه
راغلی دی استاد دربار حاضر اله د ټولو حاضری قبول کړه ټولو ناراضی شه دا راتګ خدای پاک د خپل رضا د خپل قرب د خپل محبت سبب وګرځوا د خپل نزدېکت سبب وګرځوا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د عشق او د محبت سبب وګرځوا او د ټولو ناراضی شه الله داسې راضی شه چې کله را ناراض نشي یا ارحم الراحمین داسې راضی شه چې کله را ناراض نشي د عجزان د جمع په دعا کې یاد کې سبحان الدین دا بچي دعا کې یاد کې چې خدای پاک دې ټول کور لده دی لوی صدمه ولې خدای پاک صبر ورکي او اجر ورکي او هغه بچي خدای پاک په خبر کې خوشاله کی دا مرګ دا د بجلی دا د شهادت مرګ دی خو خدای دې ولې نورم لوی مقام د شهادت ورکي بل حافظ قرآن او ځان سره قرآن یوړو او د قرآن شفاعت به خدای نصیب کی الله تعالی بختور او ډیر نیکو او دیندار او د جمعات سره دلته به ډیر راته او قرآن شریف زیاته یې سم دلته موږ سره یاد کړي خدای پاک دې داغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د لاس مبارک د کوثر او بن نصیب کی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم قرب او شفاعت الله پاک نصیب کی او د ټول کور له والدینو له خدای پاک د دې صدمه اجر ورکی د عزیز الرحمن هم زمونږ ورو دعا کی یاد کی چې خدای پاک ول جنتونه ورکی او قبر د آرام راحت زه او ګرځي الله پاک د زمونږ ټول د بخښنې فیصله رولیک صلی الله علیه خیر خلق محمد و علیه السلام.